درنو لدونکو سلام، تاسو له شمشاد څخه تاوده باسونه ګورئ. زموږ د نن شپې باس د تېر حکومت سقوط، روان وضعیت او راتلونکی برخلیک ده. په پروګرام کې راسره یوازې د ننګرهار پخوانی والی او د ملي ثبات ټولنې مشر ښاغلی ضیاءالله قمرخیل، تاسو ښه راغلاست. وایم پخیر راغلاست پروګرام ته. ولې تېر حکومت سقوط وکړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خپل سلامونه تاسو او همدارنګه د شمشاد د تلویزیون د لارې د افغانستان نجیب او شریف لسته خپل سلامونه وړاندې کوم. مننه کوم چې دعوت مو راکړ او په دې بحث کې در سره ګډون کوم. مننه. متاسفانه د کلونو کلونو راهیسې په افغانانو باندې جنگ تحمیل سوی ده، او دا جنگ داسې یو جنگ و چې افغانانو کافی صدمه ولیدله. د تیر حکومت د جمهوریت په دوران کې همچنان یوازې څلور یا پنځه کاله داسې و چې په افغانستان کې آرامي وه. د هغې نه وروسته جنگ پیل سو او جنگ دوام وکړ، او په نتیجه کې نظام سقوط وکړ. د نظام د سقوط بحث څنګه چې تا پوښتنه وکړه، دا یوازې نه و چې موږ یوه شخص پورې وتړو یا یوې ډلې پورې وتړو چې هغه غفلت کړی، اما متاسفانه په دې کې زمنګ سیاسیون، په دې کې زمنګ مدني نهادونه، په دې کې زمنګ رسنۍ، په دې کې زمنګ امنیتي ارګانونو په راس کې چې ځینې څیرې وي، او په دې کې زمنګ ځینې مسؤلین، چارواکي، دا ټول مسؤلیت دوی ته په ګډه باندې راجی کیږي. په دې معنا باندې چې هر یو په یو برخه کې کار کول او د کار ولس توقع ترې دا وه چې د نظام او همدارنګه په ټوله کې سولې ته کار کول، د هغه څه و چې دوی څخه توقع کېدل. متاسفانه نظام په ټوله کې سقوط وکړ، او د دې افغانانو تر څنګ نړیواله ټولنه هم مسؤلیت په غاړه باندې درلودل. مسؤلیت د نړیواله ټولنې دا و چې د هغې ورځې نه چې طالبانو سره بحث پیل کړ، د سولې موافقتنامه یې امضا کړه، موږ تقریبا په زړه باندې خوړلې وه چې دا سولې موافقتنامه معنا داره چې نظام بقا نه کوي او نظام سقوط کوي. اما تاسو ټول مسؤول وګڼل، خپله تاسو هم ځان ګرم بولی په دې برخه کې؟ هیڅ شک شبهه نشته. ده ما د چا مسؤلیت پکې ډیر، د چا مسؤلیت کم، اما هیڅ څوک د دې څخه ځان تبرات نسی ورکول. څومره مسؤلیت تاسو درلود که ځان ګرم وبولئ؟ زه فکر کوم دا به قضاوت به ولس ته پرېږدو، خو په ننګرهار کې زه چې د ننګرهار والی وم، ننګرهار یو د امنترینو ولایتو څخه شمېرل کېدل. امنترین په دې معنا باندې چې د سقوط نه وړاندې دوه ویشت ولسوالۍ ټولې د افغانستان حکومت سره وي، د ننګرهار ادارې سره وي، او د هغه تر څنګ هلته امن و، هلته ژوند و، د ژوند په دې باندې بحث کوو. ننګرهار باندې ځان ته بحث کوو، یعنی دومره اسانه چې په یوولس ورځو کې بستا افغانستان باید سقوط سي له کابل سره؟ ټول عوامل همدغه مسایلو شل کاله تخریب سوی و. څو عمده دلایل و. یو دلیل دا و چې زموږ سیاسینو دومره خودخواهی کوله چې د خپل شخصي ګټو په خاطر باندې نظام یې چیلنج کوو، یا د شخصي ګټو په خاطر به نظام نه باج اخیستل، او یا همدارنګه د نظام په مقابل کې به ځینې نورې داسې دروازې ټکولې چې هغې ته نظام ته کافي صدمه وارد کېدله. دوهم، د امنیتي او دفاعي ارګانونو په راس کې متاسفانه هغه څیرې چې موجودې وې، د هغوی مدیریتي توانایي نه وه موجوده. د تعهد کچه متاسفانه ټیټه وه، او د تعهد کچې تر څنګه یې هغه کار چې دوی ته سپارل سوی و باید په ښه شکل باندې سره مخته د امنیتي او دفاعي ځواکونو په رهبرۍ کې هغوی مخته ویسي، هغه ونه وړ. اما په خپله سربازانو، په خپله قوي کافي قرباني ورکړې ده، د افغانستان د ولس په خاطر باندې او د نظام په خاطر باندې. دریم بحث دلته موجود و، هغه دا و چې متاسفانه په ټوله کې د نظام خلاف تبلیغات روان. زه ټولې رسنۍ نه ښیم، اما ځینې داسې رسنۍ موجودې وي چې د ورځې د لسو راپورونو کې نه راپور د نظام خلاف، یا په بل ډول باندې د رسنۍ په راس کې ځینې داسې څیرې د ځینې رسنۍ موجودې وي چې د حکومت نه د باج اخیستلو په خاطر باندې د ولس ذهنیت به یې ټول ورځ بدلول. مدني نهادونه متاسفانه ټول نه، اما ډېرې اکثریت متاسفانه په داسې شکل باندې و چې ټوله ورځ تخریب، ټوله ورځ د ولس ذهن د نظام د حکومت په وړاندې باندې تغییر ورکول، او همدارنګه منفي تبلیغات، د طالب په ګټه تبلیغات، دا هغه څه و. او د هغې تر څنګ په ټوله کې
متاسفانه دا باید هم ووایم چې زموږ امنیتي او دفاعي ځواکونو د حد نه زیاته اعتکا په بهرنیانو باندې وه. او کله چې بهرنیانو خپله همکاري کمه کړه، کله چې بهرنیانو خپل هغه مرستې کمې کړې، او د دې تر څنګ بهرنیانو هغه ژمنې تعهد چې د افغانستان ولس سره او نظام و حکومت سره کړې وې په هغه شکل مخته لاندړه. د سولې پروسه یې متاسفانه داسې یو پروسه وه چې د تسلیمۍ په معنا باندې وه. بهرنیانو د سولې پروسه داسې ډیزاین کړې وه چې هم د افغانستان د ولس څخه معلومات پټ ساتل، هم د حکومت څخه پټ ساتل، او هم یې ځینې سیاسیونو ته داسې معلومات ورکول چې یوه ډله د بلې ډلې په مقابل کې درول. زه واضح ډول وایم چې هر هغه چې د سولې پروسې باندې هم د افغانستان حکومت باور درلودل، هم ولس باور درلودل، او کافي دلایل دې ته موجود دي چې ولې باور درلودل. مثلا یو مثال زه وړاندې کوم، 5000 بندیانو غوښتنه خلیلزاد یا په ټوله کې امریکایانو کله چې طالبانو سره خبرې وکړې موافقه وسوه، د افغانستان حکومت پورې انتندي باندې هغه خوشې کړل، اما هیڅ امتیاز د 5000 بندیانو په مقابل کې اما سره کار خو د حکومت د پاره خو بالاخره بیا نظر داسې و چې فشار د امریکي و چې خوشې کړل. هم فشار د امریکي و، هم ولس غوښتل، او هم د سولې لپاره یو ښه پیلامه وه. موږ ټولې طرفدار وو چې بندیان خوشې سي. د هغې تر څنګ مذاکراتي ټیم غوښتنه وه چې هغه باید جوړ سي، یوازې حکومتي ټیم نه وي. هغه حکومتي ټیم جوړ نه سو، دوه درې نفره د حکومت نه، باقي ټولې د احزابو نه، د سیاسینو نه، د مطرح څیرو نه، په همدې خاطر باندې چې موږ په یو صف کې واوسو او افغانان په سولې باندې باور لري. مرخیل صاحب، دا منئ تاسو چې تېر حکومت په مدیریت کې ضعیف و؟ اوله د ترکیب په برخه کې دوی په دې مدیریت نه درلود چې کوم ترکیب ولیږي هلته؟ په لس ځله به دا تغییر و تبدیل کېده، باید د نورو غوښتنې منل کېدلی. زه باید طرفدار د همدغسې یو ټیم ووم. دلیل یې دا ده چې افغانستان د ټولو مشترک کور ده. افغانستان د خویندو کور ده، د ورونو ده، د سیاسینو ده، د اجتماعي فعالانو ده، او د هغه تر څنګه د هر قوم مقابلې ده. هغه ټیم د سولې چې جوړ سوی و، د سولې د مذاکراتي ټیم بد نه و، اما متاسفانه هغوی هم په یو حده پورې په حاشه کې و. مستقیما د سولې پروسه یا په ټوله کې د سولې پروسې په نامه باندې چې کومه برنامه وه، هغه امریکي هم بختوړه. د سولې په ترکیب کې کله چې آیات یا ادرسونه باید موجود وي که دلته هدف د افغانستان مهمه چې د افغانستان ژمنې یا غوښتنې باید ومنل سي. په ټیم کې اختلاف نه و. یعنې که تاسو بیرته د همغې سولې مذاکراتي ټیم ته رجوع وکئ، ټول په یو قوت باندې د افغانستان د ولسونو د غږ بدرګه کول او په د جمهوریت دفاع او انساني حقوق او ارزښونو په دفاع باندې. اما مشکل په څه کې و؟ مشکل په دې کې و چې اصلي بحث د امریکا او د طالبانو ترمنځ مخکې سوه و، د افغانانو څخه پټ ساتل سوی و. تاسو ولیدل دا دوه درې ورځې چې خلیلزاد بحث کوي یا بلینکن بحث کوي، وزیر خارجه د امریکې واضح بحث کوي چې موږ طالبانو سره موافقې ته رسیدلي وو چې د طالبانو په مشرۍ به په افغانستان کې حکومت راځي، او عملا شاهد یې. یو تاسو ویل چې دلته رسنۍ مدني فعالان دغه ملامت دي، اما بل اړخ ته فکر نه کوي چې ټول نه. یعنی ما هدف دا و چې دا څه له دې جملې څخه د نظام په خلاف تبلیغات کول. دا خو یوه برخه په راست کې د امنیتي ځواکونو څوک چې مقرر سوي وي هغه چا ګمارلی و؟ همدا بحث ده. ما مخکې وویل چې د امنیتي او دفاعي ځواکونو په راست کې چې کومې څیرې وي هغوی کافي غفلت کړی ده. مقرر کړی ولسمشر، پخواني ولسمشر و؟ ګورې، ولسمشر خو به مقرري ټولې مقرر کړي، اما هغه شخص هم دا مسؤلیت راجع کېږي چې هغه باید ژمن پاتې سي، متحد پاتې سي، همدارنګه مدیریتي توانایي ولري، او د مدیریتي تر څنګه تعهد ولري، او د تعهد تر څنګه تر اخره پورې باید پاتې سي او کار وسي. اما یو څه چې بل د دې تر څنګه مهم و، موږ دې ته خفه نه یو چې یو په یو باندې ولایت هغه وکړ، ځکه چې افغانان جنګ نه ستړي و. زیلند بیلګه درکولی سم چې په ننګرهار کې موږ کولی سو چې میاشتې جنګ وکړو، اما طرفدار یې په دې نه و چې بالاخره بیا څه، ځکه دوه دیرشم ولایت و ننګرهار، او دوه دیرشم چې کله چې دوه دیرش ولایت د سقوط وکړي یوازې د دوه ولایته پاتې، او ته یوازې جنګیږي د څه لپاره جنګیږي؟ ښار ورانوي، انسان وژنه کوي. موږ د انسان وژنې باندې باور نه لرو. د ننګرهار بس تر اعظم امرخیل صاحب، دلته هدف دا و چې پخوانی ولسمشر خو انسان شناس و، ده چې کله ګمارنې کولې پیده په دې باندې باید چې دغه شخص کار کنه ده او ژمن ده. دا چې دی مقرر کوي او تاسو بیا وایئ چې هغوی ژمن نه و، دا خو بیا ځواب کېدلی شي. هدف دا نه ده چې یوازې یو څو څیرې، یعنی په نظام کې ډېر داسې و چې
په مهم موقفونو باندې کار کول اما خپل دندې په ښه شکل مخته نه ده وړی. ولسمشر ته هم خپله برخه راجی کیږي، موږ هر یو ته خپله برخه په خپله برخه کې مقصرتوب باید ومنو، وزیران یې ومني او مسؤولین یې ومني، سیاسین یې ومني، مطرحې څېرې یې ومني، او هر هغه چا چې دا شل کاله په دې نظام کې کار کړی ده کله چې صلاحیت لرو د مسؤلیت هم ورته راجی کیږي چې د سقوط اما لویه ملامتي پخواني ولسمشر ته نه ګرځي، ځکه چې انتخاب دی ده په دغه چارواکو کې چې دغه چارواکي ده ګمارلی وه. یوازې زه فکر کوم چې موږ ټوله ملامتي په یو شخص باندې لازمه نه ده واجب، ځکه ما مخکې ویلي چې یوازې د حکومت بحث دلته نه و، د سیاسینو بحث ډېر مطرح و، د رسنیو بحث مطرح و، د حکومتي چارواکو مسؤولینو په شمول د رئیس جمهور بحث مطرح ده، او هغه تر څنګه په انفرادي شکل هر هغه څوک چې د یوې ادارې مسؤلیت په غاړه لرودل هغه مکلف و چې خپل کارونه یې په ښه شکل باندې ولې باج ورکول کېده سیاسینو ته چې بالاخره نتیجه دا سوه چې نظام سقوط وکړي؟ متاسفانه دا شل کاله مشکل و، اساس یې نه و کېښودل سوی. تنها د ولسمشر غني په حکومت کې نه، د هغې نه مخکې هم موږ متاسفانه ډېر مشکل لرودل، د ده په دوران کې مو هم لرودل، او دلیل یې دا و چې نړیوال تر یو حده پورې همدغسې ضعیف نظام غوښتل او همداسې ضعیفه اداره دلته موجود وي تر څو هر وخت دوی وغواړي لکه څنګه چې وی غوښتل دلته بدلون او تغییر دوام پیدا کړی وای. دغه ناخوالو کومو ناخوالو په تیرو شلو کلو کې چې لا پایله ناخوالې شروع سوې باید ډاکټر غني په حکومت کې هم دوام درلودی دی؟ موږ طرفدار دی دی نه یو چې دوام یې کړی و، باید اصلاحات نور هم راغلي و. ما مخکې ویلي چې ده ته هم مسؤلیت راجی کیږي، ځینې نورو ته هم مسؤلیت راجی کیږي چې اصلاحات راغلي وای، تر یو حد اصلاحات راغله، سوله پروسه باید ډېره مخکې پیل سوې وای، ډېر مخکې موږ هدف ته رسېدلي وای، ځکه افغانان د جنګ نه ستړي دي او جنګ اما زلمی خلیلزاد وایي چې ډاکټر غني له جاجت د ده خودخواهي د دې لامل سو چې باید حکومت سقوط وکړي. دا څو ورځې ګزارونه کوي ګوري که د سولې پروسې ټول هغه بیکګراوند ته وګورو، په دې کې یوازې ډاکټر غني ته ګوته نیول او ټوله ملامتي په ډاکټر غني اچول بې انصافي ده. زه شخصا د دې شاهد یم چې خلیلزاد ولسمشر غني ته هغه حقایق یا همدارنګه هغه دقیق معلومات نه دي ورکړي. دوهم داره که دا یادوري کې که ډاکټر صاحب غني دلته پاتې وای داسې به سي وو، هغه سي به سي وو، هیڅ نه کېدل، ځکه دوی تیره ورځ اقرار دې وکړ چې طالبانو سره موافقه کړې وه، د طالبانو په مشرۍ حکومت راتل، عملا د طالبانو په مشرۍ باندې حکومت راغلی ده، او د هغې تر څنګ هر هغه څه چې خلیلزاد د افغانستان حکومت نه د سولې پروسه کې غوښتنه کړې افغانانو تطبیق کړې. د 5000 بندیانو خوشي کولو بحث مطرح و، خوشبختانه هغه 5000 ټول افغانان خوشې سو، د هغې تر څنګ مذاکراتي ټیم غوښتنه یې کړې وه، د هغې تر څنګ نور بحثونه چې کوم مطرح و د افغانستان حکومت د سولې په خاطر باندې او همدارنګه د ولس په خاطر هغه منلي و. اما دا چې کوم بحث کوي او د کابل د سقوط بحث، موږ تاسو د دې شاهد یو چې ولسمشر غني 2:30 بجې باندې کابل تر کړ، د هغې نه مخکې د کابل اکثریت ولسوالۍ او همدارنګه ناحیې سقوط کړل. کله چې پخوانی ولسمشر غني ته تاسو چیرې واست؟ زه په ننګرهار کې وم. جریان نه خبر واست؟ ډیر دقیق نه، ځکه چې زه په ننګرهار کې وم، او دلیل دا و چې په همغه ورځ باندې چې ولسمشر غني ته سهار کې موږ طالبان ته صلحامیز شکل باندې ننګرهار وسپارل، او بیا مالته اعلان وکړ چې درې ورځې زه ننګرهار کې، دلیل دا و که هر څوک کوم ادعا لري، کوم بحث لري، چا سره مې ظلم کړی، رشوت مې اخیستی، غصب مې کړی، نو ما د تسلیمې په ورځ اعلان کړی و چې درې ورځې زه په ننګرهار کې یم، او هغه افغانان د مراجعه وکړي، نو په همدې خاطر زه درې ورځې ننګرهار کې پاتې شوم. کابل تاسو د تېر حکومت مهم چارواکی واست، چا ته همزمانه مو څو موقفونو کې کار کوو، ډېری په دې نظر و چې پخواني ولسمشر غني ته نږدې شخص یاست، ولې تاسو بې خبره پاتې سوئ؟ بې خبره نه و، خو زما مسؤلیت او د صلاحیت همدارنګه محوطي کاري حدود راته معلوم و. هغه دا و چې زه په ننګرهار کې وم، او ننګرهار ولایت د تسلیمۍ بحث و، او مالته غوښتل چې هغه په ښه شکل مخته یوسم، مالته جنګ ونیسي، خوشبختانه ونسو، هلته چور ونیسي، چور ونسو، هلته همدارنګه صدمه څوک ونه ګوري، هلته په یو صلحامیز، ځکه د ننګرهار بیکګراوند که تاسو وګورئ، همیش ننګرهاریانو د دې هڅه کړې ده، هر تغییر چې راغلی ده هلته یې نه دي پرېښي چې ښار وران سي. نو ما مسؤلیت د دې لرودل چې زه ډېر تمرکز په ننګرهار باندې وکم، او ننګرهار ته ډېر متوجه وم، توجه مې همدا وه، خوشبختانه هلته هر څه په ښه شکل مخته لاړل. تاسو برسیره پر دې چې پخواني ولسمشر ته نږدې شخص واست، باور یې پر تاسو په همغه اندازه درلود؟
دیکھ هیچ شک شبه نست ده چې ولسمشر سره زما ډېرې ښې کاري اړیکې وې، احترام متقابل احترام موجود و، او ما ورسره کار کړی ده، همیشه پر موږ باور کړی ده او موږ ورباندې هم باور کړی ده. ننګرهار ته یې کافي توجه کړې او هرې برخې ته رسیدګي کړې ده. هر اصلاحي برنامه چې د ننګرهار لپاره موږ لروبدله پورین تندي باندې او همدارنګه نه تنها بلکې په خپله شخصا یې تعقیب کړی دی. زه ترې منندوی یم او ننګرهاریان ترې منندوی. د تاسو څو موقفونه هم زمانه تاسو مسؤلیت درلود، داسې څه د تاسو په وجود کې و چې د هغه په اساس باید په تاسو باور اوسي چې هم زمانه څو موقفونه په راس کې اوسي؟ یو خو زه مخکې د ولسمشر سلاکار وم، په سیاسي ولسي برخه کې د هغې په حفظ باندې زه د ننګرهار والی و. دلیل یې دا و چې ننګرهار ته زما اراده نه وه چې زه د والي په حیث لاړ شم، خو ولسمشر امر وکړ، غوښتنه یې راڅخه وکړه، نو بینان هغه امر په ځای کولو. اما په عین وخت کې مې ولسمشر ته پیام د دې پریښی و چې د یو بل والی پیدا کړو زه بیرته کابل ته راسم. هغه هم د بل والی په هڅه کې و، اما د دندې مې هلته دولس یا دیارلس میاشتې دوام وکړ، او د دوام نه وروسته هلته یو تحول راغی، تغییر راغی. نو ما همیغې نه هم په ولسي برخه کې همیش ولسمشر ته خپل پیام لیږلی ده، لیدلی مې ده، سفر مې بیرته کابل ته کړی ده، بحث مې ورسره کړی ده. اما متاسفانه کله چې د یو تغییر بحث راځي او د بدلون بحث راځي، نو طبیعي ده چې بیا ډېرې ادارې په هغه شکل چې مناسب امر خیل صاحب، تاسو پخواني ولسمشر غني ته ژمن واست که وطن ته؟ زما ټول تعهد د افغانانو، ولس، نظام او همدارنګه په ځانګړي ډول ولسونو ته. همدا یو د هغو دلایلو څخه ده چې زه په افغانستان کې پاتې یم، دلته ژوند کوم، عملا کله ناکله ځوانانو سره، مشرانو سره ناسته ولاړه لرم، او دا مې تعهد ده د ولس سره چې په هر حالت کې په مملکت کې پاتې کیږم. نو د ولس سره هغه مینه چې موږ ته راکړې ده، او د مینې تر څنګ هغه همکاري چې ولس کړې ده، نن موږ مکلفیت درو چې ولس ته بیرته ثابت کړو د ولسونو تر څنګ پاتې. تاسو ځان ثابت کړو پاتې یاست او دایم به دلته اوسئ، هماغه څوک چې تللي هغوی ژمن نه و ولس ته؟ زه نه وایم چې هغوی ژمن نه و. هر یو په تګ په دې معنی باندې نه ده چې علیزی صاحب چې څوک د افغانستان نه تللي دي هغه ژمن څېرې نه وي. هر یو ځینې خپل مجبوریتونه لروبدل، او هغه مجبوریتونه د هغوی څخه باید وپوښتل شي چې څه مجبوریت و چې مالکې پریښی ده. کیدای شي زه معلومات د هغوی په هکله ونه لرم، اما مسؤول شخص باید وتښتي که پاتې شي. هر یو باید د دې خپل جواب ووایي، اما موږ ټاپه یا مهر د دې په خلکو نه سو لګولی چې څوک وطن نه تللي دي هغه ژمن نه دي. د هغوی خپل مجبوریتونه به و، که هغه سیاسین و، که هغه فردي ژورنالیستان و، که هغه مدني فعالان و. اما زما تعهد داره چې دلته یم، د طالبانو ځینې مشرتابه سره مې مجلس درلودلی ده، بحث مې ورسره کړی، خبرې مې ورسره کړي دي. اما فردي شکل باندې که هر څوک راباندې دا لري، دا چې خپل دلیل لري اما ژمنتیا یې ثابتوي چې دوی نه درلوده، نه پوهېږم. هغوی باید جواب ووایي، اما زه په هغې سترګه ورته نه ګورم چې څوک د مملکت نه تللي دي هغوی تعهد نه درلوده. تر آخري لحظې یاد د خلکو سره څوک مملکت نه تللي هغه تعهد نه لري. اما خپل تعهد مې داره چې باید په هر حالت کې افغانستان کې پاتې شو، د خپلو ولسونو تر څنګ پاتې شو. یوه دمه لرو، درنو لیدونکو، بېرته راګرځو. بیا هم په خیر الاست امرخیل صاحب. د خلیلزاد باز ته بیا راځو. تاسو ویل چې دلته د سولې موضوع کې امریکایانو خلیلزاد ګرم ده، اما خلیلزاد بیا وایي چې توافق په دې سوی و. خپله ډاکټر غنیم دا منلی وه چې دی به واک په سلامیز ډول امارت اسلامي ته سپاري، خو مخکې له دې توافق نه د صحنه پرېښوده و. وضعیت دغسې چې نن وضعیت هر څه پیښیږي، ډاکټر غنیم علامه ده ځکه چې توافق په همدې سوی و. ګوره، کاش چې دا بحث خلیلزاد اوس کوي د افغانستان ولسونو سره په همغه وخت و زمان شریک کړی وی. که صلحامیز شکل باندې موږ هیڅ ولایت کې ګډوډي نه وه راغلې، جنګ نه وی سوی، درې دېرش ولایته تقریبا یا دوه دېرش ولایته طالبانو په جنګ باندې ونیول، نو کوم سیاسي توافق چې په افغانستان کې جنګ وي، هر ولایت د جنګ په نتیجه کې سقوط کوي، او دوی دې وایي چې سیاسي توافق. یوازې د کابل او د ننګرهار بحث استثنایي بحث و چې موږ هلته صلحامیز، هغه هم ما پخپله نه د دوهی سیاسي ټیم، نه امریکایانو، او نه همدارنګه زموږ مذاکراتي ټیم د ننګرهار بحث مخته وړی. شخصا ما وړی د طالبانو ځینې مشرتابه، موږ دوی سره خبرې وکړې، او ننګرهار به صلحامیز شکل باندې، او کابل هم په همدې خاطر باندې چې ولسمشر نه غوښتل یا حکومت په ټوله کې نه غوښتل چې کله دوه دېرش درې دېرش ولایته سقوط وکړي، او په کابل په کوڅو کې د جنګ وي، جنګ د څه لپاره؟
د کوم هدف لپاره، انسان وژنه د کوم هدف لپاره. نو دغه بحث په خپله ځکه موږ تاسو ټول د دې صحنې شاهد یاسو او ګواهي په دې باندې ورکو چې طالبانو په زور باندې افغانستان نیولی ده، نه په سیاسي توافق باندې. نو خلیلزاد دا بحث په خپله نفي کیږي او منتفي ده په دې باندې. دوهم دا ده چې ولسمشر غني تر دوه نیمو بجو نه بعد تللی او هغه به خپل دلایل لري. زه د هغه نه سخنګوی یم او نه ترې دفاع کوم. دوه نیمې بجې، اما د هغې نه مخکې د کابل لس بجې یا یولس بجې اکثریت ناحیې ولسوالۍ وو چې تاسو هم شاهد یې، زه هم شاهد یم، ولسونه هم شاهد دي. هغه ټول سقوط کړی وو. دلته موضوع د سخنګو نه ده چې یو څوک د چا په اړه ځواب ورکړي. دلته هغه وضعیت تاسو معمول وڅارلم، هلته امریکا تاسو ملامت کوو، خلیلزاد مجبور چې هغه وضعیت خلکو ته بیان شي، یعنی توافق نه اوسوئ. د ده خبرې او دا وضعیت د کابل او افغانستان په ټکر کې وي. خلیلزاد وایي چې افغانانو له دغه فرصت استفاده ونه کړله. ما خپل مسؤلیت چون زه د امریکایي مامور وم، امریکا ګټې ما خوندي کړلې. زه دې خبرې سره به یو حده پورې موافق یم. متاسفانه افغانانو رښتیا هم د دې نه ښه استفاده ونه کړه. هم طالبانو په سوله باندې ډېر تمرکز نه کو، هم همدارنګه دلته سیاسینو حکومت دې برخې ته په ټوله کې طالب هم یو افغان ده، مخکني مسؤلین هم افغانان وو، سیاسین هم افغانان دي. د دوی څخه هیله همدا کیدله. په دې خبره کې به زه خلیلزاد سره موافق یم چې دوی یوه معقوله حل لاره چاره پیدا کړې وای. اما اوس هم خوشبختانه یو شی باندې چې زه راحت یم، هغه داره چې دومره غټ تحول سره نه ملک وران سوی ده، نه انسان وژنه سوی ده، او نه همدارنګه غټه صدمه نهادونه لیدلې ده. طالبانو ته اوس خدای توفیق ورکړي چې مملکت په ښه شکل باندې رهبري کړي، مخته یې ویسي، او هر هغه خالیګه چې موږ تیر نظام درلودلی دوی تکرار نه کړي تر څو په افغانستان کې دایمي سوله او ثبات ولري. اما د اسلامي امارت نظر څه شی ده چې موږ په زور نه یو راغلي؟ خلک ستړي وو له تېر حکومت نه، ځکه خو د دوی په ملاتړ موږ زر وکولی سو چې هر څه ونیسو. اما د کابل موضوع ته موږ تر هغه نه داخلېدو څو موږ ته تسلیم سوی نه وای. دا چې دغسې یوه خلا رامنځته سوه، موږ مجبور سو چې د دې ګډوډیو په خاطر چې افغانستان ولاړ نه سي او بحراني وضعیت ته، چې هلته به د چا سار او مال عزت له زیان سره مخامخ نه سي، خصوصا کابل کې. خو ستونزه نشته ده، خو طالب د موافقې په نتیجه کې هم صلح آمیزه راتلل. کابل به صدمه نه وه لیدلې او په همداسې شکل هم داخل سو. یو څه چې زه ورباندې باور لرم، هغه رښتیا هم داره چې افغانان د جنګ نه ډېر ستړي دي. افغانان جنگ نه غواړي، افغانان نور ورانۍ نه غواړي. د افغانانو لپاره نور دا مهم نه ده چې د حکومت په راس کې څوک دي او څوک یې مخته وړي. مهم ورته دا ده چې دلته ژوند ولري، امن ولري، زندگی ولري، احترام متقابل ولري، تعلیم ولري، صحت ولري، او همدارنګه رشد وکړي او د نورو سره سیالي برابره وي. افغانانو ته رښتیا هم دا مهم ده او په دې باندې باور لري. همدا دلیل و چې په ډېرو ولایتو کې چا جنگ نه کول، ځکه جنگ نه خلاص ستړي دي او رانۍ نه غوښتل. موږ نه غواړو چې نور کابل وران سي، موږ نه غواړو د افغانستان هیڅ برخه ورانه سي، او موږ حتی نه غواړو چې طالب په مقابل کې څوک وجنګېږي. بال له دې نه هر هغه څوک چې طالب سره بحث لري باید د خبرو له لارې، د بحث له لارې، د مذاکراتو له لارې، د تفاهم له لارې، د یو بل د منلو له لارې، د نقد له لارې، د بیان د ازادۍ له لارې طالب ته خپل پیام ورسي. او دا هم باید خپل غوږونه خلاص کړي، غوږ ورته ونیسي، بدلون راوړي، تغییر راوړي تر څو په افغانستان کې دایمي صلح او ثبات راشي. د تېر حکومت لاسته راوړنې څه شي وي خلکو ته؟ ډېر با زه فکر کوم چې لنډ یو څه متاسف په دې و چې حکومتداري په جنګ کې کېدله. یعنې ځکه د خپل بېلګه مثال در کوم، په ننګرهار کې چې زه والی وم، زموږ اکثریت وخت په جنګ باندې مصرفېدل د دې په ځای چې زه باسازي وکړم. اما بیا هم یوازې په یو کال کې موږ یو سل څلوېښت مکتبونه په ننګرهار کې جوړ کړي دي. د یو د ننګرهار بېلګې زه وړاندې کوم. لسګونو کلینیکونه هم جوړ کړي دي، لسګونه کیلومتره سړک هم په یو کال کې جوړ کړی، بیا رغونه هم کړې ده. د هغه تر څنګه سوونو زرګونو افغانانو ته هلته د کار زمینه برابره وه، کار یې کول. افغانستان کافي بدلون دا نن که تاسو د یو غره ته وخیځئ، د کابل د یو غره نه وګورئ، همدغه هیڅ بحث کوونه کې کابل یو تغییر راغلی ده. کابل کې آبادي سوی ده، هره کوڅه یې پخه ده، هره کوڅې ته برق تللی، هره کوڅې ته اوبه تللی دي. مکتب موجود ده، کلینیک موجود ده، شفاخانه موجود ده، اداره موجوده ده. هر ادارې ته چې تاسو ننوځئ داسې وسایل نسته دي چې په هغې اداره کې خوشبختانه نسته ده. زه په ټوله کې ویلی سم دا نن په حدود دی کوم چې سیګار راپور خپور کړی و، اتیا میلیارد ډالر وسایل د طالبانو حکومت ته تسلیم شوي دي، تیر حکومت نه په میراث کې ورته پاتې دي. اما هغوی خپل میراث بولي امریکایان، خو ګوري که هر څه یوه اداره وه، د ادارې سره مرسته سوې وه، کومک سوې وه، جمهوریت سره سوې وه، او جمهوریت نه بیرته طالب ته پاتې. امرخیل صاحب بیا د دې او طالب هم یوه اداره ده، یو افغان ده. دلته نظرونه بیا څه شي دي چې تیرو شلو کلو کې موږ ته فقر نن راپاتې سه،
نن بحرانی وضعیت را پاتې ده، فساد خپل هاوش کې و چې موږ ته پات سو. بالاخره دغه حکومت ختم که دغه مسایل و کورونه چې تاسو یاد کړل، دومره پیسې چې نړۍ موږ سره مرسته وکړه، نن به افغانستان هیڅ مشکل نه و. په جنګ کې وایسونه نه چاغېږي. موږ متاسفانه او خوشبختانه دغه ټول پیشرفت په جنګ کې سوی، ټول پیشرفت په جنګ کې سوی ده. کاش چې جنګ نه وای، کاش چې افغانان څو کاله وړاندې د سولې په ټغر ناست وای. نن هم فرصت ده چې د موږ د تیرو حکومت نیمګړتیاوې، د سیاسیونو نیمګړتیاوې او همدارنګه هغه برخه چې ولس ترې ځورېدل، د طالبانو لپاره یو ښه فرصت ده. زموږ خالیګاوې باید ډکې کړي، زموږ هغه قوت نقاط باید راواخلي او ضعیف نقاط په قوت باندې تبدیل کړي، تر څو په افغانستان کې دایمي صلح او ثبات راسي. کله چې جنګ وي، طبیعي ده زه درته یم فساد ورسره وي. دلیل د فساد ولې وي؟ پروژه په ښه شکل باندې ارزیابي نه کېږي. طالبانو تر خپل سهم 10% نه تر 20% اخیستل، اجازه یې نه ورکوله، حتی مکتب ته اجازه نه ورکول. خو دغه حقایق دي چې باید موږ سترګې ورباندې پټې نه کړو، او دوی هم ورباندې سترګې نه پټي. واضح طالبان هم په دې باندې بحث کوي. د هغې تر څنګ نورې برخې وي، نورې برخې وي، نورې برخې وي. زه په ټوله کې ویلی سم، د افغانانو د رشد مانع په ټوله کې متاسفانه جنګ او جنګ ورکول د افغانانو مسؤلیت ده. تېره ورځ مې د داودي صاحب سره هم یوه مرکه درلوده. هغه ویل چې محافظه کاري د مشرانو لامل شول چې دغسې وضعیت رامنځته شي. د ډاکټر غني په اړه ویل چې له 2014 کال نه وروسته چې کله د دوه سری حکومت ومانه، دغسې یو څه څه بس هم ډاکټر غني ته راجع کېږي، هم ما ته راجع کېږي، هم نورو سیاسینو ته راجع کېږي. متاسفانه سیاسینو په ټوله کې د فرصت نه ښه استفاده ونه کړه. علیزی صاحب، د څو انتخاباتو زه شاهد یم. د 2014 تاسو ولیدل چې د نه منلو فرهنګ په افغانستان کې مروج. د 2009 تاسو ولیدل چې د ارګ په یو برخه کې یو لوړه کوله، د ارګ په بل برخه کې بل چا لوړه کوله، ډاکټر صاحب عبدالله لوړه کوله. د هغې تر څنګ زه ولیده د سیاسینو بحث کوم. سیاسین ځکه ولس ترې خفه ده. دوی ژمن نه ول، دوی متحد نه و، دوی لپاره شخصي ګټو ډېر ارزښت درلودل. که دوی واقع د افغانانو سره مینه ښودلې وای، د نظام د ساتنې لپاره او د سربازانو وینې ته احترام کړی وای، د افغانانو وینې ته احترام کړی وای، او طالب ته د سولې لاس، او طالب هم بیرته حکومت ته د سولې لاس غځولی وای، نن به دغه افغانان محتاج او مجبور فقر نه و. نو سیاسین په ټوله کې ملامت دي، او سیاسین باید ملامتي ومني، څوک چې حکومت کې و، څوک چې حکومت نه بیرو. نن ولې دغه موضوع نسته چې زه نه منم؟ دلیلی نن خو ګوري طالبان نه وي راغلي، همدا بحث موږ لپاره مطرح ده چې ولې نه منم. ځکه په اسانۍ طالب ورباندې فشار راوړی چې نه منم، او بلدا چې کوم انتخابات نه دي چې څوک ووایي چې نه منم. موږ به وروسته وګورو چې د دوی په حکومت کې یا د انتخاباتو زمینه برابرېږي، نه برابرېږي، څه کېږي، هغه به وخت زمان بیا دا منی چې دوی په ژبه د دغه اشخاصو پوهېږي چې په چا څه ومني، په چا یې ونه مني. یو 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 څه چې زه هیڅ وخت د زور طرفدار نه، اما یو اوامرو اطاعت کېږي. ننګرهار کې والی وم، پاس به په دفتر کې ناست وم، اعلان د یو ځوان به زما په خلاف لیکنه وکړه، او ځینې حقایق یې زما د ادارې ضعف به بیان کړ. غرمې به بیرته ډوډۍ ته یو میز ته لاړو، هماغه ځوان به مې ولیده، راته وبه کتل وی والي صاحب ما خو دا لیکنه کړې، ته خفه نه شې. ما ویل موږ همدا افغانستان غواړو چې خلک خپل غږ جګ کړي. موږ د زور طرفدار نه یستو، د خبرو د هغه تر څنګ د بحث د نقد د اعتراض، اما په ښه الفاظو باندې. اما دوی وایي چې دلته اطاعت له اوامرو څخه ده. والي د ننګرهار بدلیږي په نوم په قمندان د امنیې کېږي، نه وایي چې زه ولې، یا موږ آیات لیږو مسکو ته، نه وایي چې زه دغه ترکیب نه منم یا نه ځو. دغه اطاعت شته نن، ولې پخوا نه و؟ ګورې زه بیا په بل عبارت باندې وم، زه بیا دا حتی د دې طرفدار یم چې څوک خپل غږ جګ کړي. غږ په دې معنی باندې نه چې د سرکشي وکړي. غږ باید جګ شي، بحث باید وشي، اعتراض باید وشي. اوس پورې احزاب ولا فعالیت نه ده پیل کړی. په تېر حکومت کې ما مخکې وویل چې بهرنیان هم د دې باعث ول، سیاسین هم د دې باعث و، حکومت هم د دې باعث و. خالیګاوې موجودې وي، نیمګړتیاوې موجودې، اما ډېر ښه نقاط هم موجود ول، ښه بحثونه هم موجود ول. ښه ته به ښه وي، بد ته به بد وي. طالب باید موږ د قوي نقاطو، ښه نقاطو څخه استفاده وکړي. د امریکایانو پرله پسې انتقادات بې ځایه که پر ځای ده د تېر حکومت په اړه؟ زه فکر کوم چې امریکایان ځان خلاصوي، اما ښه خبره پکې داره چې هر ځلې یو مسؤول خبرې کوي، افغانان هغه د عمق د موضوع باندې آګاه کېږي، پوه کېږي. مثلا دوه درې بحثه چې دوه درې ورځې کې تېرو کې دوی وکړل، اخیر یې په ډاګه کړه چې موږ موافقه کړې وه چې د طالبانو په مشرۍ باندې حکومت راسي او تیر نظام سقوط وکړي، او هماغه کار وسو. دې ته ورته ځینې نور
د فساد بحث تاسو کله خی متاسفانه اکثریت برخو کې د دوی غټ قراردادیان چې د دوی ول شریک ول قوي نظام نه غوښتل، یو سیاستمدار ته به مازیګر وروان ول، بل ته به ماسپښین وروان و، یو به د یو په مقابل کې تشویق کول، بل به د بل په مقابل کې تشویق کول. دې کې هیڅ شک شبهه نشته چې دوی هم دستاوردونو د تیر نظام کې هم شامل دي او ما بدبختی کې هم بهرنیان شامل دي. د ننګرهار موضوع ته راځم. تاسو مخکې یو څه اشاره ورته وکړله، کله چې مو واک سپاره چا تاسو ته وویل چې واک پرېږدئ که خپله تاسو پرېږدئ، او دلیل څه شی و د تاسو په نظر؟ د ننګرهار خو داسې بحث و چې ننګرهار 22 ولسوالۍ ټول د افغانستان حکومت سره، د ننګرهار ادارې سره وي. د شنبې ورځ یک شنبې موږ ننګرهار سپاره لغمان او همدارنګه د جمعې ورځ باندې لغمان او کونړ سقوط وکړ، او د ننګرهار دا عمومي لاره چې ننګرهار او کابل سره وصلول دا بنده سوه. نو د ننګرهار ځینې متنفذین، سپینګیري، علما او د پانتون استادان او فکري ځوانان دوی ما ته مراجعه وکړه، ویلي چې ننګرهار کې باید جنګ ونیسي، ځکه هلمند مثال ورکول، د کندوز مثال ورکول، ځینې نور. او زه شخصا هم ما په جنگ باندې باور په دې نه لرم چې کله ټول افغانستان سقوط کوي، درې دېرش ولایت، یو دېرش ولایت سقوط کوي، نو معنا دا ده چې موږ باید نور مقاومت هیڅ معنا نه لرو دله چې ننګرهار کې جنګ وکړو، په ښار کې جنګ وکړو، ورانه اوسي، چور اوسي، انسان وژنه اوسي. نو لازمه موږ ګڼله طالبانو مشرتابه هم تماس نیولې و، موږ هم خبرې ورسره وکړې، او د هغوی هم کور آبادي چې مشرتابه یې ډېر معقول بحث وکړ او احترام متقابل سره موجود و، په دې هم سره تفاهم وکړ چې ننګرهار صلحامیز شکل باندې مخته وړو، چې نه اسلحه ورکه سي، نه نهادونه صدمه وګوري، او موږ هم یو مسؤلیت لرو. بدل یو څو ولایتونو کې علیزی صاحب په داسې شکل باندې سي و چې د ورځې لخوا نه طالبان ولایت ته ننوتي و، بیا د طالب له نامه نه هر سړي منډه کړې وه، پګړۍ په سر کوو، توپک غاړه کې واچوه. دا ولې کنټرول کړو؟ موږ د سهار لمانځه وخت کې طالبانو ته زمینه برابره کړه چې مهم ادارې، ښار و بانک و صرافۍ مارکیټ، دا یو په یو باندې منطقه ورته وسپارو، تر څو چې سهار کېږي او خلک خپل کار و روزګار ته تلل، طالبانو هغه امنیت په لاس کې نیولی و، یو تفاهم سره موجود و. والی چې زما غږ به اوري، شیخ صاحب ندا محمد، یو ډېر دروند سړی و، او هر هغه بحث موږ تر اخره که دوی کړو که موږ کړو، هر یو په خپل ژمنتیا او په تعهد او په خپله خبره باندې سره ودرېدلو، ځکه د هغوی لپاره ننګرهار ارزښت لرودل، زما لپاره یې بیا ځانګړی ارزښت لرودل، ځکه موږ ته یې مینه راکړې وه، محبت یې کړی و، او احترام هلته موجود و. او زه په ننګرهاریانو ویاړ افتخار کوم. دوی صلحامیزه قوم دي. مخکینی شهید حاجي صاحب قدیر دی خدای وبخي چې په 1915 کې طالبان هم ننګرهار ته تلغه هم په همدغه شکل مخته وړلی، نو دلته یو پسینه موجوده وه، یو تاریخ د دې موجود و چې ننګرهاران د جنګ طرفدار. تاسو پخوانی ولسمشر غني په یو دریز باندې دا هغه کابل وسپارو، تاسو ننګرهار، ځکه چې هغه هم وایي چې ما د بحران د مخنیوي لپاره دا کار وکړ، او تاسو هم په دې خاطر چې ننګرهار ته صدمه ونه رسېږي دا کار وکړ. موږ بحث بیا دا و چې د جمعې په ورځ باندې کله چې موږ د یک شنبې دا حادثه کېدله، د جمعې ورځ مو طالبانو سره خبرې دا وي چې موږ د شنبې ورځې نه تر پنج شنبې وې هفتې لپاره طالبانو سره باید اوربند ولرو. په همدې مو موافقه هم کړې وه. دلیل یې دا و چې موږ غوښتل چې هر هغه بحث چې کابل دوحه کې حل لاره پیدا کړي، ننګرهار هم د همدې برخه وي. اما وم لیدل چې د شنبې په ورځ مازیګر کې پولي چرخي محبس کله چې مات سو، ځینې نور تغییرات د کابل خواو شاته راغلل، طالبان ځینې ولسوالۍ ته راغلل. نو د یک شنبې سهار بغیر له دې نه، یعنی زه نه غواړم چې یو چا باندې اتهام وارد کړم، دروغ ورپسې وایم. او متاسفانه افغانستان کې دا اوس فرهنګ ګرځېدلی، هر څوک چې وظیفې نه لري سو دا ټوله پړه په یو شخص اچي. نه ولسمشر سره په دې هکله ما مشوره کړې وه، نه مې کابل هغوی په جریان کې نه و صادقانه. او دلیل دا و چې ما هلته د منطقې په وضعیت باندې ډېر حاکم و، معلومات مې ډېر لرودل، نو همالته مې د خپلې ادارې سره او قومونو ولسونو ځوانانو مطرح څیرو سره په ګډه تصمیم ونیول، او ننګرهار هم صلحامیز شکل. اما دا باندې تاسو باور لرئ چې د ننګرهار سقوط یا تسلیمېدل به عملا د پخواني ولسمشر په ذهنیت ډېر بد تاثیر کړی وي، در روحانی دی ضعیفه کړی وي؟ کابل د څو برخو نه د څو دروازې درلودلې. د میدان وردګو دروازه هغوی ډېر طالبان راغلي و تر ارغندې پورې، کوم په ورځ چې زه خبر وم، مثلا د لوګار خوانه تر چاراسیاب و دې ځای پورې راغلي و، په خپله سروبي خوانه پ هغه کړی و، په خاکي جبار او د هغه تر څنګه د سبز و ځینې نور منطقې طالبان عملا د شنبې ورځ باندې داخل سوي و. نو هغه معلومات چې ما راټول کړي و، نو بله لاره نه وه. ټول ولایتونه یوې خواته ولې د تاسو خواته باور زیات و؟ تاسو باور مات که تاثیر یې په کړی وي، زه نه وایم باور مو مات که کنه. ګوري کله کله ځینې تصامیم د ولس او همدارنګه
د ولس غوښتنې د انسان وژنې دفاع په خاطر باندې ضرورت ده چې انسان یې ونیسي. نو هلته مصلحت هغه ترجیح دا وه چې ننګرهار باید صدمه ونه ګوري، ولس باید صدمه ونه ګوري او چور مخنیوی وسي، نو موږ دا تصمیم ونیو. ننګرهار دپاره په تاسو یو نیوکه دا کېدله چې کله ننګرهار ته راغلئ تاسو تمام حکومتداري په جنازو کې د امامت په برخه کې ترسره کړله، دا انتقاد تاسو منئ؟ د حکومتداري په ځای زه خپله ډېر نقد پذیره یم، او دلیل یې دا ده چې نقد نه وي اصلاحات نه راځي. موږ لله الحمد اسلامي ټولنه ده، افغاني ټولنه ده، او طبیعي ده چې زه ډېر ویاړ افتخار باندې ځینې جنازو ته زه کتللی یم چې دردېدلی یم ورباندې، که هغه زموږ خور په شهادت رسېدلی، که هغه ورور په شهادت رسېدلی، او که هغه هر افغان و، او د وخت د حاکمانو یو د مسؤلیتونو څخه دا ده چې امامت باید وکړي. نو زه نه پوهېږم که نقد ښه په شکل باندې، اما ما منلی دا نقد. دوی انتقاد په څه شي و چې امرخیل صاحب د حکومتداري په ځای امامت ته راغلی؟ دواړه هغه د حکومتداري یوه برخه ده، ځکه چې ولس او بیرته حکومت سره نږدې کول، ته به د ولس په ښېګڼه کې ګډون کوې، د ولس په غمرازۍ کې به ګډون کوې، ولس ته به زړه ورړئ، ولس نه به ځان غټ نه ګڼې، یوازې به سیمټي دیوالونو قصرونو کې نه اوسېږي، د ولس سره به په همغه ټغر و ګیلم باندې کښېني، د خوشحالۍ په ګیلم او د خفګان به هم چونن. نو هغه د حکمران یا همدارنګه د مسؤلینو یو د دندو څخه ده، همې شرعي دندو څخه ده، او د شرعي تر څنګه همې وضعي دندو څخه ده چې حکمران یا مسئول شخص باید د ولس څخه ځان لري. او بل دا و چې موږ خو ولسواکي وه، ډیموکراسي وه، ولسواکي او ډیموکراسي د ولس نه بغیر هیڅ معنا نه لري، او په ډیموکراسي ولسواکي کې چې دي ولس باید د حکومتونو بادار وي. نو زه د خپل بادار ته ورتګ هغه ډېر په ویاړ افتخار ورغلی. دوی لویه لاسته راوړنه مو په ننګرهار کې څه شي په خپل ماموریت کې؟ خوشبختانه په ننګرهار کې په هغه وخت کې یو چې مقایسه د نورو ولایتونو سره چې وه، زما ډېر تمرکز د ننګرهار په امنیت باندې و. ننګرهار یو د امنترینو ولایتو څخه شمېرل کېدل که دا اوس مقایسه کوو اوسني وضعیت سره. دوهم دا وه چې زما ډېر تمرکز په معارف باندې و. ما مخکې ویلي چې 200 مکتبونه موږ هلته جوړ کړو، د هغې تر څنګ د معلمینو د هغې سهم، تاسو ولیدل 4000 معلمینو بستونه موږ ننګرهار ته اضافه کړل چې ما ورباندې ډېر تمرکز کوو. د ولسونو د حکومت ترمنځ ډېره همغږي، د شفافیت بحث ده، د نورو برخې وي، هغه څه وي چې موږ روزمره ورباندې کار کول، او خوشبختانه په دې برخه کې کافي دستاور موجود. په امنیتي برخه کې ترورونه و، یو نیم چاودنې وي، دا منئ تاسو؟ او خو مقایسه د نورو ولایتو ته ډېرې کمې وي، مقایسه د مرکز ته ډېرې کمې وي، حتی مقایسه د اوس چې ننګرهار د طالبانو په وخت کې په هغه وخت کې ډېرې کمې وي. امنیتي مسؤلینو ته اختار ورکړی و، د یوې خصوصي رسنۍ درې نجونې چې قتل سولې، تاسو ویل چې یا استعفا ورکړي یا قاتلین ونیسي، نتیجه څه شي سوه؟ خوشبختانه قاتلین مو ونیول، موږ د ملالې قاتلین ونیول، موږ د دې واکسیناتورانو قاتلین خوشبختانه ونیول. اوس مې دقیق هغه فیصدي په ذهن کې نه ده، اما بیرته وروسته بیا دا انتقاد وشي چې غلط فهمي سوي او د قاتلینو په نیول هغه قطعاً نه ده سوي. دا اوس هم کله زه په همدې غواړم لږ وضاحت ولسته ورکړم، د موږ ریټ یا فیصدی نوی ته رسېدله کومه حادثې چې په ننګرهار کې سوي وي، 90% قاتلین عاملین موږ نیولي، ځینې داعشیانو او د داعشیانو په حکله هم چنان چې محبس د ننګرهار په ښه شکل باندې طالبانو ته سپارل سوی، د نورو ولایتو غوندې دا مات نه سو. دلیل موږ دا و چې دې کې ډېر جنایان و، دې کې اختطافچیان و، دې کې ځینې نورو رنګکاري و. زه طرفدار د دې نه وم، او طالبان هم د دې طرفدار نه و چې هغه د نورو ولایتو غوندې مات سي او هر سړی خپل کور ته لاړ سي. نو تر څو او د دغې مهمو پېښې چې ننګرهار کې یو څو پېښې سوي وې، عاملین خوشبختانه نیول سوي و، او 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 اوس د طالبانو مسؤلیت ده چې مسؤلین د امنیتي استعفا ته اړ نه سول، قاتلین نیول. قاتلین نیول. صادقانه ووایاست د ننګرهار خلکو ته، تاسو په خپل ماموریت کې کامیاب او که ناکام؟ زه فکر کوم چې د قضاوت برخه به زه د ولس څخه واخلم. هغه څه چې تاسو وجدانن فکر کوئ، هغه څه چې وجدانن د موږ حالاتو سره، زه وجدانن په دې ډېر راحت یم چې ما په ډېر تعهد، په صداقت، په پاکۍ، په دیندارۍ او په امانتدارۍ باندې دا دنده مخته وړې. اما بیا به هم قضاوت برخه د ولس حق ده چې ولس قضاوت وکړي او تاریخ قضاوت وکړي. اما هغه څه چې زه وجدانن راحت یم او ما پورې اړه لري، ما خپل دنده کړې. کوم مسایل ډېر مهم دي ځکه چې تا ولایت کړی ننګرهار کې چې نن طالبان باید هغه نکات ته ډېر متوجه اوسي چې هغه اسې پذیره دي؟ د ننګرهار خو بیا یو بحث ده، او په ټول افغانستان کې څه چې په دې نظام کې زه ګورم هغه داره چې خوشبختانه امنیت ډېر ښه ده، او امنیت دلیل هم داره چې په مقابل کې څوک نه جنګېږي، افغانان نور په جنګ باندې باور نه لري.
او هر هغه سوچ د نظام په مقابل کې اوس جنگیږي افغانان نور ملاتړ نه کوي موږ هیڅ د هغوی ملاتړ نه کوو بلکې مخالفت یې کوو او طرفدار د دې یاستو چې بحث وسي خبرې وسي طالبانو سره او ځینې نقاط ورته په ګوته سي او دوی هم اصلاحات دوهم بحث یې ډېر اړین د هغه داده چې د همه شمول بودنې ډېر زیات اړین ده زه طرفدار د دې موقع کوم په طالبانو باندې په رهبرۍ باندې په مشرتابه باندې که غواړي چې دایمي ثبات په افغانستان کې موجود وي صلح موجود وي زموږ تاجکانو وروڼو ته هزارهو ته سیاسینو ته نورو ته پښتنو ته مختلفو برخو ته دوی به رسیدګي وکړي د عالم تر څنګ انجینر ته مارزش ورکړي ډاکټر ته مارزش ورکړي د خویندو تعلیم باندې تمرکز وکړي او حتی د کار زمینه ورته برابره سي تر څو په افغانستان کې دایمي صلح او ثبات راسي اما ټول غوښتنې موږ طالب نه باید په دوه میاشتو کې ونه لرو زه طرفدار د دې یم چې طالب ته وخت ورکول سي اقلا یو شپږ میاشتې ورسي وخت ورکول سي تاسو ولیدل چې ځینو افرادو او اشخاصو په اوله هفته باندې مظاهره کوله کله چې اداره جوړه نه وي کله چې وزیر موجود نه وي کله چې رهبری موجود نه وي مظاهره د چا لپاره په هر حال وخت ورکول په کار دي دوی باید اصلاحات راوړي زموږ د حکومت قوي نقاط راواخلي ضعیف نقاط په قوت باندې تبدیل کړي باوري یم چې بیا دلته حکومت دوام هم کوي او صلح ثبات تاسو په ننګرهار ولایت کې کامیابه والي واست که اوسنی امارت اسلامي چې کوم والي هلته لري زه دا مقایسه به ولس وکړي زه ځان ته حق د دې نه وضعیت تغیرات طبیعي ده چې هر سړی خپل ځان لپاره تمه زه به دا ولس ته د قضاوت پرېږدم زما غږ به اوري ننګرهاریان دا قضاوت به دوی دا دوی حق ده چې قضاوت وکړي که چیرې تاسو ته په امارت اسلامي کې څوکۍ درکړي منئ زه فعلا اراده نه لرم حکومت سره کار کول تیر حکومت سره مې هم اراده نه وه علیزی صاحب دا به د زړه نه صادقانه خبره وکړم حتی زه چې ننګرهار ته لاړم ما ولسمشر ته بار بار پیغام پرېښی او راغلم ومې لیدل چې د ما په ځای کې یو بل څوک ولیږي اراده نه لرم اما د اصلاحاتو طرفدار یم د افغانانو تر څنګ پاتې کیدل دي د جنګ سخت مخالف یم او هر هغه څوک چې بالدین افغانان د غم په ټغر کېنی جنگ کې بدبختی پیدا کوي زورګویی کوي د توپک له لارې د ډز له لارې د وژلو له لارې خپل پیام رسي د هغې مخالف یاستو د خبرو طرفدار یاستو د بدلون طرفدار یاستو د تغییر طرفدار یاستو د اصلاحاتو طرفدار یاستو د تعلیم او د تحصیل او همدارنګه د ولس ته د خدماتو وړاندې کولو په خاطر که څوک غږ جګوي هغه هم په ښه الفاظو کلماتو باندې توهین آمیز تحقیر آمیز نه موږ یې طرفدار یو تاسو زه د وظیفې علاقمند نه وم بیا څنګه همزمانه څو وظیفې تاسو ته درکول کیږي منه یې د ولسمشر غوښتنه وه ما مخکې وویلې چې زه طرفدار نه وم ما د ولسمشر غني په اوو کلو کې چې د نظام کلک حامی وم د اوو کلو په هغې ویاړ افتخار کوم دوه نیم کاله مې په اخر کې ورسره کار کړی ما هم غوښتنه د ده له خوانه وه چې ما سره کار وکړه یا په اداره کې کار وکړه او بیرته مو ولس دغه کوم مسؤلیتونه چې تاسو درکول سوي دي تاسو علاقه نه وه په زوره درکړل سوي نه په زوره بحث نه ده ګوري یو غوښتنه ده توانایي په تاسو کې لیدل سوی وه هغه قضا او زه نه غواړم چې خودخواهي وسي زه ووایم چې په ما کې توانایي وه یا نه وه ما ولسمشر غوښتنه وکړه موږ له بایک ورته وویلې ومو منله او په ویاړ افتخار مو هغې ادارې سره فقط څو پوښتنې په لنډه د اوسني موجوده واکمني چیلنجونه دوی ته څه شي دي څو غټ چیلنجونه طالبان ورسره مخامخ دي یو اقتصادي بحث طالبان باید په دې باندې جدي تمرکز وکړي د بانکونو بحث باندې په تجارت باندې او همدارنګه بیرته ولس ته کار پیدا کولو باندې په شغل باندې دا هغه څه دي چې نظامونه کافي صدمه ترې لیدلی سي که ورته توجه ونه سي ځکه یویشتمه پیړۍ ده د اجتماعي رسنیو زمان ده وخت و زمان ده ولس کار غواړي ژوند غواړي تغییر غواړي او همدارنګه سهولتونه غواړي او سهولت هغه وخت رامنځته کیدلی سي چې د ولس په جب کې یو څه موجود وي او ډوډۍ غواړي دا یو غټ خنډ ده اقتصادي بحث دویم بحث داده چې متاسفانه په 2001 کې منګ نه یو غټه صحوه سی و زمنګ د نظام وخت او زمان مسولین او سیاسین او څخه چیز نه مال ته معاصلم هغه دا و چې د بون په کانفرنس کې نه طالب را وغوښتل څو نه حزب اسلامي هماغه حقده ور سره وسوه هغه باعث دی چې شل کال بعد د نظام سقوط وک نو طالب به د دې څخه استفاده وکړي چې هیڅ ډلې ته هیڅ ټاپلې ته هیڅ قوم ته هیڅ ګرو ته په غسترګونو ګوري سینې پراخه کی او همدارنګ بحث ورسره وکړي او په اوږدمهاله کې لاس پرې راکش کړي تر څو په افغانستان کې دوی اوسیږي او مصالحه مخالفت نه لاس واخلي درېیم غټ چیلنج چې دوی ته موجود ده هغه نړیوالې ټولنې بحث ده نړیواله ټولنه طبیعي ده چې ځینې شروط لري افغانان ځینې شروط لري
او هغه شروط ته باید احترام وسی، بحث نړیواله ټولنې سره وسی ترڅو دا په رسمیت باندې وپیژندل سي. رسمیت پیژندنې د افغانستان او د دوی په خیر باندې. وخت بیخي کم ده. کوم برخورد چې اوس یوه ویډیو راوتلې دي علاګل مجاهد، دغه برخورد سره لدی چې عفو کیږي درسته ده؟ او دا څومره ضرر لري؟ ویډیو هغه ډېر نه ده تعقیب کړی، خو طبیعي ده چې کله چې نظام نظام به د ټولې نظام وي، د مخالف هم نظام وي، د سیاسي طرف مخالف هم نظام وي، د طرفدار هم نظام وي، عدلي او قضایي ارګانونه وي، ښه خبره به دا وي طالبانو ته چې هر هغه چېرته چې یو مشکل وي هغه په داسې شکل باندې سره مخ ته ویسي چې هغه انساني کرامت ته احترام وسي. بې باوري څومره رامنځته کوي؟ طبیعي ده چې هر عمل به عکس العمل لري، نو ښه خبره دا ده چې ښه رویه، ښه بحث او همدارنګه عدالت تامینېدل دا د نظامونو مسؤلیت ده. او عدالت هم داره چې که په یو چا ادعا وي، یو بحث وي، هغه باید وغوښتل سي، محکمه وي، څارندوالي وي، د دې په ځای باندې چې یوازې یو فرد ورسره برخورد. موجوده واکمني څه ډول ارزوي په عموم کې؟ په ټوله کې موږ ورته خوشبینه یو، امیدوار یو چې ځینې نور بدلونونه تغییرونه راوړي، د ولس غوښتنو ته لبیک وي. اما زما لپاره چې ډېر ارزښت لري، مهم ده راته هغه ده د خوشبختانه نن په افغانستان کې امنیت ده. ان شاء الله باقي برخو ته به طالبان هم توجه کوي، او پولیس باندې مې ځوانانو باندې مې غږ درې چې د خپل نظام ملاتړ وکړي، همکاري وکړي، د اصلاحاتو لپاره په ښه الفاظو کلماتو غوښتنه وکړي ترڅو اصلاحات راځي. ځینې سیاسون د شوراګانو یا مقاومتونو چیغې وي، دا درست کار دی په اوس وخت کې؟ ما مخکې ویلي چې هر هغه څوک چې د جنګ غوښتنه کوي افغانان مخالف دي. دوی ځای نه لري؟ نور ځای نور نه لري. موږ د جنګ نه ستړي یو، اما فردی شکل باندې غږ جګول، بحث کول، اصلاحات او غوښتنه د قوم په ګټه باندې، د ولس په ګټه باندې ګڼو، د تعلیم په حق لسو غږ جګی، د هغې طرفدار یاستو، او هغې لپاره باید طالبان خپلې سینې پراخه کړي، چارواکي سینې پراخه کړي، وایوري تحلیل کړي، او همدارنګه افغانانو ته دا په عمل کې وښیي چې افغانستان د ټولو پرګنو قومونو سیاسونو ګډ کور ده. مصالحانه مخالفت د نظام نور افغانان نه غواړي. راتلونکی برخلیک پلان ده؟ امیدوار یم چې څه نور بدلونونه تغییر راسي. امیدوار یم چې طالبان نړیوالې ټولنې سره بحث وکړي، تفاهم وکړي ترڅو حکومت یې په رسمیت وپیژندل سي. او امیدوار یم چې سیاسینو سره او مطرحو څیرو سره هم چلان ترڅو په ګډه باندې د افغانستان او د افغانانو ولس ستونزو مشکلاتو ته په ګډه رسیدګي وسي. مننه کوم امرخیل صاحب. له تاسو درنو لیدونکو تاوده بسونه پر همدې ځای سر ته رسیږي. ته خدای پامان. له لیدلو مو مننه.